الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة ما تاسوتا دا سلورم جمعنا دا سفر دا ازبکستان سا بعض خبر پاتے وی نوری میں دی دریو جمعو کی تفصیل تاسوتا بیان کرد ما تاسو ته دا هم ویلي وو چې مقصد زما دا نه دی چې زه تاسو ته څه قصې وکړم خو په دې سفر کې بعضې څه علمي خبرې دي او بعضې داسې دي چې هغه د انسان د هدایت سره او د انسان د آخرت د فائدې سره تعلق لري نو په دې نسبت مې د دې سفر واقعیت ستاسو مخکې کړل. مشهور یو خار چه غیت سمرقن وی او تاسو تماتی رجو مویلیو چه دا خار یو دیر قیمتی خار دی پا ازبکستان که او دا تاشقن تقریبا دا درینیمو گنتو یا دا دریو گنتو پا مزل لره دی دیر آباد خار دی دیر مزیدار که دا دویم چه تاشقن دار الخلافه دا لیکن سمرقن خار تا چه اللہ کم حسن ورکڑے دے دا ما پڑیرو خارونو کی و پڑیرو ملکونو کی و نلی اونا پکڑیر زیادتا دا بوٹی پک زیادت تی چمنونا پک زیادت تی او زمک ادا سید زرخیزا چه طول دا باغونو نڈکا دا گیر چا پیر باغونا او داسې باغونه چې په نظر به ته ګورې چې خدای دا د انګورو باغ دی نو دا به کله ختمیږي. قسم قسم انګور او قسم قسم میوې او پارکونه او چمنونه چې دا سمرقن بس زه به ده ویم چې په دنیا کې ما چې څه لیدلی دي کیدی شي نورو ملکونو کې له دې نه هم ښکلي ښارونه وي خو ما چې څونه پورې اندازه اخیستې او ګرځېدلی یم نو ما تر اوسه پورې سمرقند خار نخشته خار ښکلی خار آباد خار په اونو بوټو زرخیزه دا ما بله نه ده لیدلی. ما تاسو ته ویلي وو چې امام بخاري رحمت الله علیه کوم ځای کې دفن دی سمرقند په ګوند کې دی د سمرقند نه شپاړس پنځلس شل منټو په مزل دی چوبیس پچیس کیلومیټر. ابو لیث سمرقندی لوی فقیه تیر شوی دی لوی عالم د دې سمرقند سره د هغه تعلق سمرقند کې موږ چې لومبې ور داخل شو یو ځای کې مګاڼ ودر یو پارک هم ولید او د هغه پارک په خوله کې یو چبوتره وه او په هغې د پاسه یو مجسمه وه. مجسمه د کاڼي بوت به ورته ویمه یو مجسمه وه لوړه دنګه یو سړی بوت جوړ شوی دی په پیتلو کې یا پیتل یا تانبا اوسپنار څه چی خو ظاهر کې د پیتلو تانبې ښکاري. نو زه ور نږدې شوم مې چې دا مجسمه بوت خو ګناه ده خیر هغه خلق خو په دې نه دی خو چې دا د چا مجسمه ده او دا د چا بوت دی نو په هغې لیکلي وو چې دا د میرزا الوغ بیګ مجسمه ده. میرزا الوغ بیګ نو میرزا الوغ بیگ یو تاریخی سړی تیر شوی دی د تیمور بادشاہ زمانه کې میرزا الوغ بیگ داسې وو لکه دې زمانه کې چې د ساینس او د ټیکنالوجي یو ماهر سړی تیر شوی دا هغه زمانې د فلکیاتو
د نجوم د ستورو او د دې نظام چې دا نور او سپومې او ستوري د دې یو زبردست ماهر سړی تیر شوی لکه اوس داسې یو سړی وي اوس داسې نه پیښیږي اوس به یو سړی دی چې هغه به د ستورو او د سپومې د دې علوم به کړي بل سړی به دی چې هغه ته به د موسمیاتو پته لګي چې دا موسم څنګه دی او څنګه نه دی یخ کله راځي ګرم کله راځي روزې لنډې د موسمیاتو ځان له ماهرین دي او بل سړی به داسې وي په دې زمانه کې چې هغه ته به دام پته لګیږي مثلا چې یاره دا علاقه او دا وطن دا به په کم سیزن کې یخی په کم سیزن کې به ګرمې ټیمونه اوس خو ټیم ګړی ده دی مرزا الوغ بیگ دومره ماهر سړی په هغه زمانه کې چې هغه ته د فلکیاتو د ستورو د سپومې د موسمونو ګرم موسم به کله راځي یخ به کله راځي او تر دې حده پورې دومره علم هغه حاصل کړی و بادشاه ته به وختونه خول نو د تیمور لنګ بادشاه په زمانه کې دا د هغه یو ساینسدان به ویم وته یا د هغه یو لوی د ټیکنالوجي یو ماهر سړی و نو موږ په هغه پارک کې دننه چې ورلو نو د هغه میوزیم و یعنی د هغه د زمانې چې کم نایاب او ناشنا څیزونه و په هغه کې پراته و د هغه کتابونه په کې پراته و د هغه هغه کوره د ځمکې نقشه چې جوړه کړي په کې پراته وه او یو ځای مو ولیده یو برنډه غوندې وه په هغه برنډه کې داسې لاندې یو لختې تللی و پوخ رکوټې غوندې لختې و داسې یو فټ بای فټ به یا فټ به پلن و داسې دوه درې فټه جور به پوخ بره برنډه وه دا داسې د تللی و لاندې کوشوې و بیا داسې بره راوتې و ما دا ملګري نه تپوس و که مې او بال پکې پروت و یو غټ بال خوا کې و سره پروت و مې داسې شی دی وې دی به دا بال به په دې کې رغړاو دې مرزا الوغ بیگ او په دې بال بال باندې به د معلومات اخیستل دا هغه څه خپله تجربه به وه دلته به ناست و دا به رغړاو هغه سره پورې بیا به د هغې سر نه رغړاو نو په دې به هغه څه نقشې معلومولې مرزا الوغ بیگ او دا مرزا الوغ بیگ 1394 عیسوي کې پیدا شوی دی او په 1449 1409 کې 1455 کې دی وفات شوی دی او قبر یې کمزای دی مونږ چې لږ مخکې لاړو نو یو شاهي مقبره وه لویه شاهي مقبره په هغه شاهي مقبره کې صاحب من د تیمور لنګ بادشاه مقبره وه دا هغه ټول خاندان دا هغه رشته داران دا په هغې کې دفن و تیمور لنګ او تاسو ته به دومره لږ وضاحت وکړم د تیمور لنګ بادشاه متعلق دی په 1376 عیسوي کې پیدا شوی دی او په 1405 1415 کې دی وفات شوی دی او دی لا ماشوم و د ده استاد و علي بیگ علي بیگ نو هغه به دا ماشومان چې روانې کوي خلک یې وایي نو دی علي بیگ دا تیمور لنګ ماشوم دی هغه وخت کې پلار یې راوغوښته وی ما په جون کې ټول ماشومان والی دي د لمو سپور ډب نه دی ورکړي ځکه ستا دا بچې چې څوکم سبق وته وخیم او دی واپس راشي نو دا سبق یاد کړي دی روانې نه کوي دی بیا ادبی نه کوي دی سبق پوره یادی د دې بچې خیال دې ساته پلار یې واقعي خیالو ساته د لسو کالو په عمر کې د قرآن شریف یاد کړو لسو کالو په عمر کې په دې وخت په دې ګړو او بیا ولا خدای بادشاهي ورکړه او ډیر اوږده د حالات دی ډیر اوږده خو زه به مختصر درته ووایم د اووه دیرش کاله د خپل زندګۍ ټول په اسلامي جنګونو کې تیر کړی دی 37 لګیا دی او چې کمې علاقې کافرانو قبضه کړي دي او کم وطنونه عیسایانو قبضه کړي دي او کم وطنونه هندوانو قبضه کړي دي په هغې لګیا دی 2 ملک فتح کړي دي په خپل ژوند کې 2 ملکا او کم علاقې پته کړې دي ډېر مختصر به درته ویم کاشغر خوارزم خراسان هرات د افغانستان د ټول علاقه بیا راغلی دي ایران ته ایران یې فتح کړی دی آذربایجان یې فتح کړی دی بغداد
عراق جاس کی پکې سړی ستړي کېږي چې دغه دی ناراضي او دی په پیاده لښکر راغلی دی. دا چې څومره قازقستان دی او قرغستان دی نن سبا او د هغې نه پس افغانستان دی او هرات او قندهار او ایران دی ټول قبضه کړل. بیا ورپسې راغی بغداد ته عراق دی قبضه کړل او سیب من بیا تللی دی د ملتان په لاره انڈیا ته هندوستان یې فتح کړی دی میرٹ او دہلی او بیا په دې هم صبر نه دی کړی نو شام تم تللی دی شاپ کې بیا حلب حمص دا علاقې د ټولې فتح کړی دی. خو یو غلطي به ده کېده علاقه به فتح کړه کافران به ته وویستل څوک به مسلمانان شو څه به یې مړه کړل خو بیا به د هغې نه ورته بلې علاقې ته نو دا یو غلطي به ته کېده چې په هغه علاقه کې به خپل د انتظام یو سړی کلک چې هغه علاقه کنټرول وساتي دا به ته پاتې کېده. ایران کې چې کله حمله وکړه په ایران دې سړی نو ایران نه فتح کېده د ایران نه مخکې د علاقې چې څومره دا نه فتح کېدې دا هغه زمانه کې دا عراق او ایران یو ملک چانه تپوس وکوي دا ولې نه فتح کېږي دا علاقه د دې نه ولې ولې علاقې ما فتح کړې دا لږ ځای نه فتح کېږي. هغې ورته وی دلته یو پیغمبر دی حضرت دانیال علیه السلام یو لوی د الله رسول یو الله نبی دی نو ته دا علاقه نه شي فتح کولی ده بیا خپل عالمان واغشتل او هغه پیغمبر قبر له لاړل او د هغې یې ډېر احترام وکړ او داغه د قبر سره د الله نه سوال وکړو چې الله زه خو دې له دا علاقه نه فتح کوم چې زما دې په نوم اوچت شي زما خو دا مقصد نه دی چې زما بادشاهي دې زیاته شي زما بادري دې څوک ومني الله زه خو ستا د خاطره ستا د مسلمان ملک د زیاتولو د خاطره دا کار کومه. نو بیا هغه علاقه فتح شوه نو چې فتح شوه نو په سمرقند کې ما ته چې اوېدل ته د دانیال علیه السلام قبر دی مشهور دی دا ما دانیال علیه السلام خو عراق کې دفن دی تاریخ لیکي دلته سین قبر دی راشه وګورو. نو چې زه لاړم د قبر لنو داسې دومره اوږد به و لکه بالکل زموږ دا جومات کې څونه پوږ دو شپېته فوټه اوږد قبر اوږد قبر داسې لکه دې دیوال نه ونیسه هغه دیواله پورې بلکې دې نه ممکن ده چې یو ستر فوټ ساٹھ فوټ ځکه ما چې خپل اندازه واغشته هغې ته دن نه څوک نه پرېږدي د بار نه خلک راځي او بار برنډه لګېدلې ده بینچونه پراتي او هلته کې په هغه بینچونو خلک کینی او خپلې دعاګانې او ذکر و اذکار کوي. د چې ورلم ما خو منلم نه چې دا د دانیال علیه السلام قبر دی خو هغې وی دا د هغه قبر دی. نو ما هغه هلک ته وی چې لکه دغسې خپل تعارف میلمه پاکستان نه راغلی یم هغه دروازه کولو کوي ښځه ورننوځي نو موږ ورننوتو نو غټ قبر و غټ داسې یو درې څلور فوټه پلان غټ قبر اوچت د ځمکې نه شین مضبوط غلاف پرې د پاسه پروت و یو شان او په هغه غلاف د قرآن شریف ایتونه او سورتونه لیکلې شوي دي او دومره اوږد تقریبا څلور فوټه خوشه پلن او داسې درې څلور فوټه د ځمکې نه اوچت او شپېته فوټه یا فوټه اوږد موږ لاړو وموکتل ما بیا تپوس وکړم دا ما ذهن خدا نه اخلي چې دا دانیال علیه السلام قبر دا ما عقل نه دی دا ټیک ده چې دا هغه زمانې خلک اوږدو دا موږ منو خو دومره اوږدم بیا نو دا خو زما عقل نه اخلي. نو بیا یو عالم ماته دا قصه وکړه ماته وی چې دا د دانیال علیه السلام قبر نه دی مې ولې دا دومره خلک ولا راضي او دلته کې یو جشن جوړ کړی دی ماته وی دا چې کله تیمور لنګ ایران فتح کړ نه فتح کېده او بیا د قبر سره د الله نه دعا وغوښته او ایران فتح شو نو هغه بیا دا چل وکړه چې د دانیال علیه السلام د قبر د ویښ نه لږې معمولي وکنیسته هغه لږه خوره راوړه هغه خوره یې دلته اچولې ده او په هغې د پاسه یو فرضي غوندې قبر جوړ کړی دی. خلک دنیا راځي خلک خو په دې نه پوهېږي کنه او هغه زمانه کې خو اسلام نوی راغلی دی او یا پنځه او یا کاله پې د روس تیر شوي دي نو نوی اسلام هلته راغلی دی نو خلک هم د اسلام نه ناخبر دی ټول راضي ورته او دعاګانې غواړي او بله ناشنا مې ده ولیده چې دا قبر په غونډی دی چې لاندې کوس یو چینه ده ډېرې خسته او بی دي ما
مزه دا او داغه چینه نه یو معمولی غوند لخت دن پزمکه کې پټ بوتل لري او یو ځای کې په برنده جوړ کړی دو ټوټه لګولې قدرتی وببه کې او خلق کاسو کې دې اس کی نو مالک دا وبد سری ما ته چاوي ودا هغه چینه د چ ایوب علی السلام کوم ځای لمبلو مې دروغ مو هغه دلته نه دره ایوب علی السلام او نه دلته لمبلی یعنی خلق په دغه سوچ روان دي کټوري پراته دي وبس کی او دا ایوب علی السلام د زمانی چینه دا هغه دلته لمبلی مې دروغ مو یو عالم ما ته وی چې نه هغه خو نه ده خو مونږ اورو داسې چې تیمور لنګ د دانیال علیه السلام د قبر خوره د ویخ نه راوړو دلته کې واچوله او قبر یې پرې جوړ کړ نو هغې سره دا چینه پیدا شوې ده او د هغې نه د اوبه روانې دي بهر کیف ستاسو ذهن کې مې دا واچوله چې د دانیال علیه السلام دا قبر چې تاریخ لیکي چې په تاشقند کې دی یا خلق وایي سمرقند کې دی نو دا دروغ وایي دا فردی خبر دی او که تاریخ لیکي چې دا هغه چینه ده چې ایوب علیه السلام لمبلی دی نو تاریخی د غلطه خبره ده ایوب علیه السلام دغه علاقې ته نه دی تللی نو د تیمور لنګ بادشاه دا یو کمال و چې هغه دا ټوله علاقه او دنیا فتح کړله بیا روس ته لاړ روس یې هم فتح کړ او چین ته هم ته چین یې فتح کړ خو هغې کې بیا دې وفات شو د هغه قبر له لاړو شاهي مقبره ده دنیا والا راځي او بره ماډلې جوړې کړې دي اصل قبرونه د ځمکې لاندې دي دا غوی دا طریقې نو چې قبر ته ودرېدو نو اصلي نه مې تپوس وکړ لیکلې هم دي په دا پاسه مې دا د چا قبر دی وی دا تیمور لنګ دا په یو خپه ګوړو د ده قاضي القضات څوک پاتې شوی دی د طالبانو ته پته راته تاسو ته پته نشته علامه تفتازاني رحمت الله علیه دا ډېر لوی شخصیت تیر شوی دی علامه سید السند دا د قاضیان پاتې شوی دی او د قمقل نه به یو کار بده کاو د چې به کوم سړی قاضی کا هغه سړی به قاضی کاو چې دا غنه بر د پالاقو په وطن کې لوی مولانو دا را دی یو مسله وا نو کبل سړی براغه او هغه به وي چې سیب د دې قاضی قضات نه چیف جسټس نه زیات موله نو د بوته مناظره او کې باسو کې نو کته پړ پنو اب یو که ادي پړ کنو اب کوزم تا به قاضی کو قما قالو کړ به وقف دی غلط کار کړی دی نو علامه تفتازانی ډیر لوی مولا تیر شوی دی ډیر لوی عالم تیر شوی دی ناغه قاضی القضات او چیف جسټس نو دا سید السند دام ډیر لوی عالم دی نو دی راغه درخواست ور کوي صاحب د دې قاضی القضات ما کی قابلیت ته مولا گاوا ورازه تفتازانی سره مناظره وکړه بس دوالو چې باسې وکړه په یو وړه غوندې نقطه کې تفتازانی غریب لږ اونخته یو اونخته نو بیا د هغې لرې که تفتازانی او د هغې په ځای دا سید السند قاضی القضات کا نو قمقل سړی دی بعضې وخت کې لوی عالمي لوی مولی یو ټکې به ورته نه یاد یو مسله به تېره شوي یو خبره کې به په هغه وخت سره په ذهن کې نه بیا علامه تفتازانی غریب د دې غم د لاسه څو میاشتې پس وفات هم شو نو مالته تاسو کو مې علامه تفتازانی خدای د چیف جسټس دغه قبر چاته پته نه لګی سید السند دا خدای د لوی شخصیت او چیف جسټس قاضی القضات دغه قبر چاته پته نه لګی دا خدای د قبر خوا کې بیا پکیو ادب پکیو د قبر قبر نصرته یو بل قبر دی نو زه هغه ته ودرېدم مې دا به د امیر تیمور قبر نو ما ته هغې وی چې نه دا د امیر تیمور قبر نه دی دا داغه د استاد او داغه د پیر قبر دی او وی دا وصیت کړو امیر تیمور چې ما کله خخوې نو ما به د خپل استاد پخپو کې خخوې دا د ما استاد دی دا د ما پیر دی نو زما قبر چې ما کله خخوې نو ما به د خپل استاد پوت خخوې نو دی دا هغه خپل استاد خپو ته دفن دی دا هغه استاد نوم سید برکه دی سید برکه ډېر لوی نیک سړی تیر شوی دی او بیا عجیبه ځان له ځای خوښ کړی دی یو طرف ته د ده یو بل ډېر لوی بزرګ دی سید عمر ورته وایي سید اول هغه زمانې ډېر لوی ولی الله د زمانې یو خوا ته د هغه قبر دی او بل خوا محمد سلطان محمد سلطان دا د ده خاص مشیر او ډېر نیک سړی لوی عالم ما ویلکه خیار سړی دی یو خوا ته سر ته دی لوی بزرګ ګس طرف ته بل لوی بزرګ خی طرف ته بل لوی بزرګ نو داسې ځای کې دی دفن دی
د پاسه په غټه ګمبته او شاهي مقبره کې د خختي دفن دي. زمارونو د بزرگانو د نیکانو خوا کې په مقبره کې خخېدل دام د انسان د پاره ډېر بې برکت دی. زمونږ د شیخ الهند رحمت الله علیه یو ځل چا تپوس وکړ وته وی چې څوک دا غواړي چې د مدینه کې دفن شم، یا څوک دا غواړي چې زه دې حضرت موسی علیہ السلام اللہ نے سوال کڑیو چٹے میں پورا شو وے اللہ ما شام تورس و بیت المقدس سر چ خوا کے دفن شو. نو دے نیکان و خلق و دا عالمان و خوا کے خخی دل دا زان لے و خبر دا. نو شیخ الہند سے ابن چاہتا پوسو کو چی دے نیکان و خوا کے چی سڑی دفن شی دل دا اغین سفیدہ شتا دل سفیدہ دا دا انسان کو پل عمل پکاری گی اگو تغا گونا چپ پات شو سورہ دے پس اغا شاگرد لگیا دے شیخ الہند تا ببوزی وی نور کسانم نستی دے خواشات مخ کے رستو او دے ناستی منت کے ببوزی وی. نو شیخ الہند اغا شاگرد تا وی وی دا ببوزی چاہتا وی وی سیب تا تا وی بل چاہتا خون نوی نا نا سیب سلیب تا تا وی وی دا ہوی دے خوا اخوا پا دے نورو لگی که نلگی وی او پا دے نورو خو لگی وی خو تا تا واقعی دا ہوا دے اخوا پا دے نورو باندی لگی وی اس تا مسئلہ حل شو پوئی شوئے که پوئی نشوئے تا چی سورہ دی مخ کے معنی کم تپوس کرے ہو جدا نیکانو خلقو قبرون قبر سر خواہ کے خخیدل دا سا فیدل لری کنن لری دقا فیدہ دا ببوزے وی ما تا یو خواب القوادی خلقو تم فیدہ رسے گی دقا رنگی دا نیک سڑی دا عالم دا بزرگ پدہ چی دا اللہ رحمت نازلے گی نو اگر دا رحمتون اس سنا سجل کے خوشا تم خورے گی دی وجنا و حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ چکل وفات کے در نو وصیتیو کا بلکہ حضرت عبداللہ ابن عمر توی چکل اولا گے در پاگا خنجر باندے او کورت یوڑو او وینت روانی دی او در شربت والا ورک در اس کو شربت جوس نو چی خلکی وروالو لنا تی پخیٹا ہوا تل پویشو چی اس خدا وفات کے گا ما دا خدا ما بیماری دا خیری و لالم. نو عبداللہ ابن عمر توی بچے لکی میں یورمان دے یورمان اسم دشتا یومر گری و توی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ و دی عمر تا خدا رسول اللہ مبارک سر دیر بہترین وقت تیر کردے اگر سر جہادو ندی کردے او چه کل دا دوالو جهانو سردار دا دنیا نتا خوشحال دا نتلی دی عمر خوشحال دی اغا نپس دی دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سر جن تیر کردی دی اغا سر دیم خوخ تیر کردی دی او چه کل اغام دا دنیا نتا حضرت ابو بکر صدیق نتا نخوشحال دی دی او بیاد خپل رستو دا عدو انصاف حکومتو کن بینصافی دے نہ دا کڑی مسلمان لدے خیر ورکو اور دیر الوی علاقہ دے فتک لمسلمان لدے ورکلا. اللہ اکبر سوات ہوئی وی افسوس افسوس بے شک چی رسول اللہ مبارک سرماخ کولی جن تیر کو مانا خوش آلت لدے افسوس چی ابو بکر صدیق سرماخ پل جن تیر کو مانا خوش آلت لدے خوڑکی وی ماں چی که دا زمان سر پا سر شینو خبای دا خدای نعمتون ام پا ما دیر ماما خدای فضل ام دیر کرده نو که دا نزمان شین پا ما شی سر پا سر خوچی می خدای ونه نیسی. نو عبداللہ ابن عمر توی بچی یو ارمان می پڑا پاتے دے اگر ارمان می دادی چی دا رسول اللہ مبارک سر خواہ کے دفن شما یو خواہ حضور پاک دے بل خواہ حضرت ابو بکر مرگرے میں دے او تی بابا لال بشم دا عائشی نبا تا پوسو کم صدیقی ندکا کوٹا خدا غیر بچے ورش تا پوستی بکا عبداللہ ابن عمر چرا گیا عائشی صدیقی تا وی بابا میرو لے گل مام غریبی جلل سترگی پوخ کو نپاکو لے وی دا مرمان دے پڑا چی دما دا قبر دا حضرت ابو بکر صدیق و دا رسول اللہ مبارک بخوا کش عائشی و تا وی دا خو مازان لخوخ کرنے ما یو خوابا می خواون دی بل خوابا می پلاری کوٹا زمان دا زچی عمر اقواری قربانی ورکو مغلم ورکو ما یو سے دا نور عمر گرو سر چکم دا مسلمانانو مین دی دی
بیبیان دی امہات المومنین اغی سلام پا عام قبرستان کے دفن کے. اوہو دا اغا عائشہ صدیقہ دا چی یوزلی صفت کئی خپل خورایی صفت کئی نو عائشہ صدیقہ سوئی اغوی ارمان لو کنت نسیم کزد دا سوئی چی یہ رب تیرہ ویڑو چا یادو لبن سخبو جڑل با. عمر صاحب لچے ابن عمر راغی عبداللہ ابن عمر زوی وی بچے صدی در سارا سا پیغام دے روڑو وی چے ستا در آرمان کا موقع خودے پورک وی خب بچے دے وقت کی خود زبات دغی ما جم دے ما وچے کل مرشم زما کٹ یو سے دوبارہ تے تپوسو کے اسے نا دے وقت کی زمان حیاء کئی او پڑی نی دوبارہ تے تپوسو کے نو بیا دوبارہ ہے کہ تپو سکنو میں بس کنوے والا قبا. حضرت عمر سے ولی دا رسول اللہ مبارک خواہ کے دان لزے خواہ کے دا حضرت ابو بکر صدیق پا خواہ کے خود دا یو رسول اللہ مبارک کو پرے دوا اگا خود دا نورا دا سپو مینہ زیاد رنا گانے دا اللہ دا رحمتونو برکات تی اگو پرے دا اگی خواہ کے دفن خوزائم چی اللہ اکبر. عمر خوزان لسڑے ابو بکر دان لسڑے نو ماوی چی امیر تیمور کم دے خاخ دے دا بزرگانو بدا میانس کے خاخ دے دا مخیار تو بدا دا یو بل قبر دے پکی پا سمرقن کے پا سمرقن کے دا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ زویر قسم قسم ابن عباس غٹا مخبرک دا غد دفن دے و قبر خاخ دے او دا قسم سو کو دا رسول اللہ مبارک دا ترزوی دے دا حضرت عباس زوی دے اور دا مختصر تکی بدتا دونوی کہ دا اغا صحابی دے چی رسول اللہ مبارک کل وفات شو او غسل ورکو نو منگی با ڈک ڈک دا بو در اولل صرف یو سو کسان دا غی پا غسل کی شریکو یو پا کداو حضرت قسم. تاسو اندازو لگوے چی دا سعودی عرب دا مدینی نزا تو نمازل دے او بیا دا اغی نرازا عراق تا ایران تا حیرات قندہار افغانستان کابل او بیا زور پسے دا نیر نپوریو دا سیننا ماوراو نهر او بلخو بیا سمرقندو دے لاقوت دا دین دا خدمت تا پارا سفر کرے زحیران پدیم کدا لاقب پدین سونا بادا وا. امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ دا غلط دفن دے ازبکستان کے دا سمرقن نو تقریباً پینزے پینزے میں گھنٹے مزلی وطا ترمیز امام ترمیزی پی جانے سوکو دا رسول اللہ مبارک دا حدیث و اغا کتابی لکھلے چی اغیت خلق ننسبا ترمیزی شریف وائی جامع دے امام ترمیزی سنن دے امام ترمیزی او صحب من امام ترمیزی سمر الوی سڑی دے دا غم یو پوٹے باورا نمی دے محمد دا پلار نمی دے عیسیٰ دا نکنو می دی سورا دا نکنو پلانم دی موسا او پا ترمیس کی او قار دی بوغ وطا وی بوغی وطا وی بوغ ال تا دی دفن دی پا دو سو نها کی دی پیدا شوی دی دو سو نو او پا دو سو یو کمت یا کی دو سو اناسی کی دی وفات دی دا امام بخاری شاگرد دی دا امام مسلم شاگرد دی نن سبا دا کتاب ترمیزی شریف تڑے لوی اہمیت تے دا منگ پا دیوبان کے دار العلوم دیوبان کے چھے شورو کئی اغوی دا دورے شورو کئی دا ترمیزی شریف نے کئی شورو پا ختم ختم ختمول پا بخاری کئی او دا منگ پا دا علوم حقانیا کوڑا خٹک کم دایا رواج را روان دے چھے اغوی شورو دا بخاری شریف پا کتاب نہ کئی دا ترمیزی پا کتاب کئی یار دا چھے کم خدمت کردے. اوہو امام ترمیزی در احادیث و مبارک و دا پارا دا مکی مدینی مصر شام کوفا بسرا خراسان در طول سفر کرده حافظه والا خدای ناشناور کرده ونو دا حدیث به یادول دا سه حافظه اللہ ور کرده و چه یو عالمو دا اغیو دو کاپی دا سر پرتیوی دا حدیثو
چانه حاصل کړي وي د تپتاوله کې چې مولانا صاحب خودل تراغلي دیغه شیخ الحدیث حدیث استاد په دور من نکړي چودري کې وسره ملاقات وکم دا خو ما دغه ما سره پرتی دی خود بل چا په واسطه بذات به اورم دي ته زموږ طالبان سند عالیه وي سند به مې عالی شو چت شي یا مولانا صاحب لور لري هغه ته ویل چې صاحب ما سره ستا یو دوه کاپې دي دا حدیثو نو که مهرباني دې وکړه ما ته دې وورل نو زه به ستا نیغ په نیغه شاګرد شم. وی راوړه کاپې ګوره دې درته ویم. راوړه د زر هغه خپل دغه کولو کو چې کاپې راوستې نو دې غریب تیروتې و دا دې استاس کاپې نه وې د بل استاس کاپې په تیر کې راغېستې دي اوس که ورته ویم چې دا خو زه تیروتې یم د بل استاس کاپې دي نو دې خپه نه شي او نه د سره دومره وخت شته. وی کاپې دې راوستې وی یو صاحب راومې وستې وی غوږ ورته کېده استاس خو یې دا خیال چې دا دماغه دي د دا کاپې داسې ځان ته ونیولې اوس هغه لګیا دی حدیث وی دې د قصده ګوته ګرځئ ګوته ګرځئ حدیث وی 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 ناګند استاس پر نظر شو وی داسې دي ما سره ټوکې کې په ما دې حدیث د دنیا وې نو ته خو په دې کاپې لګې سې ګوته ګرځې داسې کې وی صاحب غلطي شوې ده څنګه غلطي وی ما په تیر کې پردې کاپې راغستې نو زه دې ستړی کړم په ما دې بلا ګنټې د رسول الله مبارک احادیث وې نه دې ولیکل زما غنشته نو زه دې اس ستړی کړم ټوکې را پورې کې وی صاحب یاد مې دي تا چې سوې ما ته یاد شو وی وایه نو چې هغه استاد وته کوم سبق ویلو نو د اول نه اخره پورې وته هغه دواړه کاپې په یاد ورته رکړې نو استاد وته وی دا مخکې یاد کړې وې که اوس وی قسم د الله په ذات چې دا استاد او ما په دغه وخت یاد کړې. یو بل واقع هم پیښه ده په سفر کې روانو سفر کې قافله کې چا وی فلان کې شیخ صاحب دی محدث او دا کم دی آغا دی دور من رکلی وی حضرت اسمات سا حدیثو آیا ورش قلم و کاغذ رولا اتفاق تاو گورا چی دی راقی قلم کاغذ یو کت نو سی نوا پانی خوشتا قلم شتا خو سی نشتا دا قصد قلم را واغشتا او استاس تا وی جی وایا وی لکا وی خا دا قلم را غشت دی او پا کاغذ اسی دا قصد گردی استاد لگیا دی حدیث وته وی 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 او دی دا قصد آغا گوتا قلم پا آغا تشا مشغلے کی وردن نکی او لگیا دی چه استادو کتل دا سی نظر واچو کاغذون تش پراتے دی ام و تا غصہ شو یا ما تستحیی من نمال تا لحیا نرازی دا ما دی سپین گیری تا گورا نک بخت پا سپین کاغذ گوتی گردے دا ما دی گنٹی وقت آیا کھو تا اصلی زستلی کلم وی سیب قلم دوات نور سای نو نو بس ما سکڑے وی نوی پوزیر استلی کولم ولی وی سیب یاد میکڑلا وی سنگ دی یاد کلو آیا نو چه اغا استاد ورد سمر حدیث ویلیو نو فر فر و تا تیر کلا دا دین او ناشنا دا تا ہوئے دا من کتابون دیو بلا واقعی لکلی دا تا سوا چه خدای دالا سنگ سالیو پستر گولون شو و آخر وقت کے حج لتو نا بینا دی بلکل پستر گولون بشیر جان غون دی دیکھو پیدایشی لون دی اغا نبینا دی اغا پستر کو آخر اکی لون شو حج لروان دی پا اوخ سور دی قافل روان دا روان دا چی یوزی تا قافل را سیدلا نو دی امام ترمیزی سر ٹیٹ کدا سی پا اوخ سور سر اخکتا کا چی اخکتا کا اوخ روان دی چی لک سات تیر شنو سر رو چت کا شاگردان و سر رو وی سیب دا سر دی ولی اخکتا کا و بیادی و چت کا سو چلو بیماری تو چلو وی نا دلتا ونا نا وسا ونا او کن دلتا ونا وکا نمازه که سرخ کتا کوی ونا کم دا بس قافلی تا وی ادره گه زما حافظه کی فرق را گلی ده دا خو که زما حافظه خرابی خود در رسول الله مبارک احادیث وی ما دا خو ما ناقی که غلیر غلطی که گی نو قافله که تول شاگردان و لوی عالم و دوستان دی قافله ادره ده وی ولی سیب وی زه چې کله په سترګو روغوما او حج له به په دې لاره تلم نو دلته یو اونه و د هغې یو خرام په دې لار راښکته شوی و
غټ خرام. نو چې څوک به پیاده تلل د هغه سر به ورسره نه لګېده، او چې څوک به په سورلی و په اوښ یا په اس د هغه سر به لګېده. نو موږ به دلته سر ټیټ که چې هغه خرام سره هم سر ونه لګېږي، دلته ونه وه. او تاسو خو وایه چې ونه نشته دی، نو لکه چې دما حافظه کې پراخ راغلی ودرېږي معلومات اخلو. نو خوا کې ورسره کلي و د هغې بوډاګانې راوستل، ورته یې دلته چې ته اونه وه او کم ځای وه که نه، زموږ د استاد خو داسې وي وی او وه وی کم ځای وه. نو چې کم ځای امام ترمذي سر ښکته کړی و، هغې راله ګوته یې کېښد، وی دقه ځای ونه وه، د هغې خرام ښکته و په دې لار باندې. چې څوک به په لاره تلل نو سر به جنګېده په اوښ بیا په اس چې سواره به، نو سر به ټیټه وه. اوس زړه شوې ده هغه اونه، نو پرېوتې ده، زړه شوه زول سیلی وغورځوله. نو ته خپله سوچ وکړه چې یو سړی روغي او په یو لاره ځي او بیا ړوند شي او په هغې لاره ځي، او هغه ته دا پته لګي چې دلته اونه وه او خرامې په دغه را ښکته و په لاره، د دې نه مضبوطه حافظه بله کېدی شي نه شي کېد. دا زموږ بشیر جان دی، دا په سترګو نابینا دی مثلا، د ته ووایا چې دا د مخامخ دلته کې دا پلان کې شی دی، دی پورې لاسه مو جنګی کټ دی، او بیا ته کټ لرې کا و ته په دې لار لاړ شو د کټه غځې معلوم کا. دا خو واقعي چې لوی تب تازانی دی، دا خو واقعي چې پوره د قیانوس ته زمانې دی، والله که دې هم معلوم کړی شي بچې جاره معلومولی شي نه شي معلومولی. دا الله دغه زمانه کې خلقو له مضبوط حافظې د دې قرآن او د پیغمبر د حدیثو له برکته ورکړي دي، د دې قرآن د خاطره، د رسول الله مبارک د حدیثو د خاطره، د حافظې خدای پاک دې خلقو له ورکړي. یو سړی و، د هغه نوم قتاده تابعي دی، په سترګو ړوند دی او سینګ ړوند دی، مادرزاد پیدایشي نابینا لکه سینګ چې زموږ بشیر جان دی. الله یې دله د دې په عوض کې جنتونه ورکړي. بشیر جان په موږ ډېر ګران دی، معذوره دی. دا شکر درته زه وایم بشیر جانه، ته خو د خدای شکر ادا کا چې تا له خدای پاک د رسول الله مبارک نعتونه په زړه کې اچولی، او ته لګیا او د پیغمبر مبارک صفتونه کې که دا دې نه وي، نو بیا به دې څه کول؟ بیا به په سړکونو پېښور کې ګرځېدې او خلکو ته به دې لاسونه نیول او وی به چې خدای مو بخا نابینې مو ړوندې، ما سره امدادو کې سوال به دې کوو. د رسول الله مبارک د نعتونو د برکت نه الله تعالی هغه مقام درکړی دی چې مولیان دې مخکې نه شي ودرې دی. دې خو جلالي سړی دی، خو چې ما په جوش کې راشي بیا مولیان هم ته تختی، بیا مولیان هم ته تختی، خلک یې لحاظ کوي کنه. خو چې کم عالم تقریر کوي او د نعت ټیم پکې راغی، وای وای خدای خیر پکې واچه، دې الته ورته ورپاسې وي کوزیږي که نه کوزیږي. نور ورته خو ځان له دم دمې، خو که یو غرض دې ورکه سړی له لاندې سو باسې خامخا به کوزیږي. خلک یې قدر کوي، عزت علما قدر کوي، احترام کوي، عزت کوي. د دې وجې نه چې دې معذور هم دی، اواز هم خشته دی، د رسول الله مبارک مداح دی. او زموږ خو یار زه درته وایم، ویم زما په ټوله دنیا کې، په ټوله دنیا کې زما یقه یو ته مریدې بل مې نشته. دی وایي زما په ویړه دنیا کې هم ته یو پیرې بل مې نشته. واقعي په باران کې، په زول کې، په طوفان کې، په سیلې کې هر وخت دی راځي او زموږ د دې بیانونو خدمت کوي. دا نه چې زموږ بیانونه دنیا ګوډ ګوډ ته ورسېدل، الحمدلله دا د نابینا د دې بشیر جان برکت دی، خدای دې خوشحاله کړي. بهر کې زما رڼو خبره مې دې پورې کوله چې دې په سترګو ړوند دی اوس پیدایشي ړوند، نو دې به ته د سعید ابن مسیب مجلس ته، سعید ابن مسیب بل یو تابعي دی، ډېر لوی عالم، نو دې به ته نو د هغه نه به تپوسونه کول د حدیث، هغه به ورته حدیث وی وی یو ورځ ناستو ما ته حدیث وته وی، په سبا بیا لاړ، په بلوت بیا لاړ، ابه لګي یو حدیث پې وی بلوت، یو سوره تیرې شوې هغه ورته وی، یا اعمى حفظت شيئا ام لا، څه دې یاد هم کړل او که زه دې هسې ستړی کړم. سوره دې سار راځي او زمانه حدیث اوري، نو ته خو ړوند دې څه دې یاد هم کړل که سره زه ستړی کړم؟ وی صاحب یاد کړی مې دي. وی وایه ما سو وی نن نننی سبق له ګردان کا، وی نننی ویم که د لومبیر وځی ویم، وی ښځه د لومبی ووایه، د لومبی نه ورته شروع کړه، سألتک عن کذا فقلت لی کذا، ما دنه دا تپوس وکړه ته ووی،
بیا دې دوي بیا دې دوي بیا دې دوي او په دې میاس کې وې وسالت عن الحسن حسن بصري نه مې پکې تپوس کوي پکې داټ دا خبره کړې ده چې دې او سلور او پنزور او سبق او تورګردان کا په هغه ترتیب کې پکې ته ورې دلو نو سعید ابن مسیب و توی مسیب و ارتحل یا اعما فقد نزفتنی لند زاوس پا مخد خا من خود نچون کلو دا حافظا دا شیخ الحدیث یو زل کور که ناس تو یو سوالگری سوالو که خیر رو لی خدمو بخا نو دپ یو دلرگی جامو پاگه که شیوا چه سوالگری لیور که سوالگری خو دیلوندو اغید ظالم بچی دی جامع متختاو لا بس زمانه تیر شو کلونا تیر شو کلونا نو پا منا که دیو سناسته یو سوالگری وی خیر روڑای خودم بخا دا دخواک روانو دا کلک دا مطونی وی اغید لرگی جام والا خو بنی وی یمو مغیم وی سو کالا پس دا آواز دا پی جن گلو زمانون اصل خبر دادا چی دا علاقه یو زمانہ کې د علم مرکز و امام ترمذی امام بخاری غوندې شخصیت پکې تیر شوی دی ترمز زه خو لانه لشم دا قبر تا ځکه چې ما تاسو کو نو قبر ته د ما ته وی د تشقن کم از کم واته ګنټې مزل دی یره مې زما هر څنګه چې ریل گاډي هلته کې ریل گاډي ډیر تیز دی بلکې هلته یو بل نظام دی په تشقن کې میټرو چلیږي انڈر گراؤنڈ زمکا کے لاندے او زمکا کے لاندے چی کس شے نو میٹرو چلی گی پکی ناشتا میٹرو دا حیران بشے ٹیشن نہیں دی پکی بس آگا یہ دو منٹو لے ادری گی خلق ٹکٹ پا مخ کہلے چی ورکوزی گی ٹکٹ پا مخ لے بس بیا ٹکٹ کلینڈر پکی نہیں تا چی سنگ ادری گی بس ورو بخی جی او اگر ڈرائیور دونا تجربہ کاری چی خلق سنگ کشی ہو سے پا یو منٹ کے بخی جی وکوزی گی بس سو کچھ او سو کرخی جی چی ورخی جی بس دروازی اٹومیٹک بندی شی و دی روان شی یو سلو پینزا منٹا کی دمر سپیٹ کی روانی بل ٹیشن تا ورسی التا اعلانو کی اگی پاک اس بکے کے چی پلان کی ٹیشن تا کسان ادرے گے مونگا ادرے گو نو التا ادرے گی نو بس دروازی اٹومیٹک کولو شی نو خلق سو کچھ او سو کتر اخی و دو نخ خلق دے مونگ چی پیو ٹیشن ورو خطو گرم آگے کم چکا روا چی سنگ ورو خطو نو علکانو چی مونگ سنگ اولی دو مونگ لا خطلی نو چی مونگ تے سیٹو نا پری خودلو پا خپلو دیر دو دل تکیر ایر احترام پا کریر زیاد تے ایرپورٹ کی خودل تا پلین کے بودرے گی کنا کدہ زمانی بودا بھی خصوص چالا نمبر نور کئی ار سری پا خپل لین قسم پا اللہ چی مونگ ورو رسیدو پا ایرپورٹ ادری دو نو زمونگ نا یو سلور پیزا لکان مخ کے ولارو اغیز رسو شو مونگ مخ کے کلو دون احترام دے پکی میٹرو بیاد صدا پس مکہ کلا دی سورنگ دے سورنگانو کی روانی صرف ٹیشن دا پارا زی کلو پر خیر دے نو ما بیاوات ہے ویچی بلا میٹرو مشتا میں ایکم دے رہا یہ غرا دینا لان دے دا دینا لان دے دا گا میٹرو میں دمون خدای دے پاک خیر وچے سالک جی جوڑے گی نو پینزا کالا شپک کالا دا گاڑم تبیو کی دا خلکو دا جاموم تبیو کی خلکم رنزوران کی او چه سلک جوڑ شنو دو کالا پس آقا بیاروانی او اکثر پا پول گاڑی نی ورغلی چه و غرزی گلان دی دیتا نظام بوائی پا طول تاشقن کے دام بواورا پا طول تاشقن کے پا هر کور کے پا هر اوٹل کے پا هر غسل خانہ کے پا کور کے پا هر باتروم کے گر میں وہ بچلے گی پا پیپنوں کے بلکہ التا خو یخنی پا دے روزو کہ ووری غردے گی ادھے اس پا نیچے تو نہ دی نو التا کہ پا کمرو کے دا ایٹرے لگی دی لی خدا گیس ایٹرے نہ دی دا چولا نہ دا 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 گرم او بوٹے رہ دی اگر دا سے مخصوص ایٹرے جوڑی کوئی چاہ گرم او پا کتاوی گی نا اگر گرم او بو سارا کوٹا گرمے گی غسل خانہ کم دغه لگی دلی دی پا برندو کم دغه لگی دلی دی اگر گرم او بو خوٹ کے دلی او پا کتاوی گی اگر سر کوٹا گرمائی میں لکھا دا بک سک کم زی گرمی گی وی دا حکومت انتظام کرے دے پٹول تاشقن کے پٹولو کورونو اٹلو کے دق گرمی براوانی دی خدای چی حکومت پس گرمائی او دا پا دی ٹولو غسل خانو کی چلے گی دے ناشتانی دا او دا سکو بو یارا پکی نشتا اگر خلق دا بوتلو بس کی پتن لگی یا با پکی ویا با نی و دا بوتلو با خلق پا غی کس کی نو سیبا حدیث و زیدہ غاو دا فقه زیدغو
لوی لوی فقهای کرام دا دغل تا پاتی شوی دی او ورسره دا تصوف ما دا تماغ که ذکر کرده دا تصوف مقام دا اندستان تا که تصوف راغلی دی او خصوصا نقشبندیه سلسله راغلی دا نو دا دا دغل علاقی نراغلی دا ما تاسو تا قصه کرده پرون بی جمعه که می ده تا که پا دوی ما جمعه که می ده ذکر کرده یدا دغه دینه نقشبندی سلسله راغلی ده او په هندستان کې بیا خواجه باقی بالله صاحب شیخ احمد سرهندی مجدد الفسانی خواجه محمد محسوم خواجه سیف الدین مرزا مظهر جان جانان او شیخ غلام علی رحمهم الله دا د هغه علاقې د سلسله مریدان احادیث دا هغه علاقې نه فقه دا هغه علاقې نه تصوف دا اغه علاقینا لیکن افسوس تنن پا علاقه کی سر نه بغیر د نوم د ایمان او د اسلام نه بل اشی پکې نشته اس نه لري خبر ټول جنکه او خزه دومره ده چې په سمرقند کې لامه مشران خدي جنکه نه مشران مولود لري چې راغوي وګدوګ د کمیسیون اچول بس لاندې پاجامه ده او بره وګد کمیسیون جنکه ټول په پتلون کې ګرځي او په کوټونو کې ګرځي علاکان ټول په کوټ کې ګرځي پتلون کې ګرځي مولا په کوټ او په پتلون کې ګرځي نه د مختدی ګرشته نه د مولا ګرشته هي سم نشته شراب کولا مکمل صرف قانونن پابندی د چهره د اتل سو د کشپاړ زو کار نه پس کملک به شراب نس کی خو هغه پابندی برای نام ده او د یو له سبجو نه پس می وره دل چې کلبونه کولا وی بیا خلک زی پاک لبونو کې سندره غانیم اوري شرابونه پکې سکی او جسی خو خیام پکې کوي تاسو مو کې چې ته مسلمانې او الحمدلله مسلمانې کلمه ناراضي مونږ ستاوي پیجنم نه روجا پته نشته روجا ستاوي قران شریف او هو قران شریف څه شی دی پته نشته څنګه ځانته مسلمان وي یاره زما نیا وا یا مینیکو او د انقلاب نمخ کې هغه وجه زما پلار مسلمانو بس دا دروسته انقلاب نمخ کې ایس سم نشته ایس خالخه خالی ده بالکل دین پکې نشتا پرده پکې نشتا دومره ده چې دا حیا پکې شتا د خلکو مخ کې لګه حیا کوي صفای پکې ډیره زیاته ده زبردست صفای ده پکې او قدر پکې ده مشر شتا پیسې سپکه ده د پاکستان دا یو روپے دا غیش پیتر روپے تقریبا غربت هم پکې دی لیکن زمارونو بنیاد د خبرې دا چې هغه وطن چې د علم او د دین مرکز او ایس هم پکې نشته تا دا نن دا شی زمونږ په ټولو اسلامي ملکونو کې دا شی روان دی پکې ګما نن اغیار لګیا دی په دې ټولو اسلامي ملکونو کې دا غي کوشش دا دی چې موږ دغه چل بسره وکړو سره پنوم بدزان ته مسلمان بیم باس نبا منس پی جنم نبا روجہ پی جنم نبا زکاة پی جنم نبا حج پی جنم او چی کم دے که دما دا دین مرکز دے چی مدرسہ دا اغیطا با پسپک نظر گورو او چی سوک ما تا دین خی چی اغا مولا دے و عالم دے اغا کی بنکتے رو باس مالا دا مولا خو آغا سے دا مدرسہ خو دا سی دا ٹکتا بلکل پس سلو زرو کی با یو مدرسہ ٹکتا چی او پا معیار دا دین نی برابر پسلو پنزوستو شپیتو که یو مولا با ویدا سی چه غبا پا معیار دا علم و دا دین نی برابر تو خوشتا کم نی نیشتا پسلو پنزوستو ولکانو که با یو دا سی وی چه غبا تبلیغ لمزی خورا تبلیغ پا اصولو با نی برابر پسلو دیر شو پیرانو بزرگانو که با یو دا سی وی چه غبا دان تا پیر از برگم وی خود پیره او دا تصوب پا معیار با نی برابر دا خو که دیش ولی نشی که دی زمیداران طول یو شانتی دی؟ نه تاجران ټول یو شانت دي نه دکانونه ټول یو شانت دي نه نو مولیانم ټول یو شان نشي کېدی مدرسې هم ټول یو شان نشي کېدی خدا به منه چې قران او سنت خدمت نن په دې زمانہ کې مدرسه کوي او د دین او د پیغمبر مبارک میراث نن په دې زمانہ کې مولا پلاس کې غشت دي د رسول الله مبارک مقصد څه دی هغه دراتلو مقصد لګ معلوم کګنه انما بعثت معلما د دې لګلې شم چې خلکو ته دین وخې تا دی پا خدای قسمی رشتی وایا تا دا خکول عقیده و دا عمل دا سوب تر تخی مولا دا تنخی دا دا اگا مشن مولا پلاس که نده گشتی پیغمبر مبارک چی وی دا جنت لارا سوی من سلک طریقا یطلبو فیه علما سوک چی پاغ لال لار چی پاغی که دا علم طلب که طالب و لیلم تا وی طالب و لیلم تا سهل الله
به یا بل دے کہ سهل الله له طریقا الى الجنه الله بده طالب ته د جنت لار کولو کی او پیغمبر مبارک وی زخه نه ما چې دې طالب علم ته مولا خو لا پری دا وا چې کوم لا علم نه دې کړو طالب دې رسول الله مبارک قسم په الله چې رسول الله مبارک وی قسم می دته خو چې په اونو کې په دریاب کې کمان او په سړو کې میږي وته دعا غاره کوي اور رسول اللہ مبارک فرمائی قسم پر ذات تا خدای چی دا دا پیغمبر مبارک وینا دا زمون پر روایات او پسندونو پہ اعتبار دا قسم خورم چی رسول اللہ مبارک فرمائی چی طالب علم تا فرشتے و ذری خورے صاحب دا مرقات یو واقعی لکرے دا یو عالم بخلکو دا درس کاو پخپو شلو یو شاگرد تپوسو کہ چی دا پخپو پیدا ایشی شلے وینا وی دا ولی شل شوے وی دا حدیث میں او کتا چه فرشته وزر غوړی طالب تا وې مالا سه خندا غون دراله وې ما سه د ټوک نه وې چې سو بلا وزر ولې مو ماتې کو ټوک غون نه مللا وې اق قصاص سره مې د خپې شلی شوی د طالب دا مقام دی د استاد به سه مقام دی د عالم به سه مقام دی ولې رونو ځکه د پیغمبر مقصد دقه دی چې قران خلقو ته ورسی او دا قرآن تشریحات دا حدیث په شکل کې دا سنت په شکل کې خلق ته ورسیږي او دا قرآن مسائل نن دا فقه په شکل کې خلق ته ورسیږي هغه خدمت نن په مدرسو کې کیږي هغه خدمت نن علما کوي هغه خدمت نن د دین طالبان کوي لیکن مونږ غصب په کړی دي ولی یو کس به چې غلطی کړی هغه ته ګوتې نیسو ټول پاغه بدنامو یو مدرسه کې بچی ته غلطی هغه ته ګوتلې سو ټوله په هغه بدنامو یو طالب دو طالبان بچی ته غلطی کړي هغه ته ګوتلې سو ټول په بدنامو دا دانش او خیارتوب نه دیږي دا قمقلتوب دی دا خیارتوب نه دی ورشه دین نه خلق لو بیٹو کې جوړ کړي نن بیا په یو سړی په فیسبوک وګورا نن یو سړی بیا د پیغمبر دا وکړي دا اور روان دی تاسو ته پته لګی چې دا سوشل میډیا ګوري دی ته پته لګی غټ غټ سره دی او غټ ماته چاو خول غټ غټ سره دی غټ غټ ګیره دا نوجوان لکته زیرا نه دی معلوم چې کم دی سو کوئی هالند کې دی سو کوئی جرمنی کې دی زیرا نه دی معلوم او هغه صفا الله شاهد دی ما پخپل وریدل وی زه د خدای رسول ما وای زه رسول احمد عیسی وی زه رسول ما وای زه وی پیغمبر ما وی قران کې زما پیشن ګویا راغلی او بیا د پیغمبرانو نوم دون په سپک اخلي چې د حد نه وته هغه وی څوک وی اے رسول الله نه وی صلی الله علیه وسلم نه وی وی څوک وی چې د محمد نه پس بل پیغمبر ناراضه اردو کې لګي یہ کون کہتا ہے کہ محمد کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا رسول نہیں آئے گا یہ جھوٹ ہے وہ دا دروغ دی وہ او دا وہ محمد خو ردی خلق پیغمبر دا سره نه دی حیاتن بل صلی اللہ علیہ وسلم اوی چه سوک ما نمانی دا الفاظ دی چه سوک ما نمانی ورد دا پیغمبر نوم سر علیہ السلام ام نوی وی دا موسیٰ دا قوم پشان تبا بشی دا حود دا قوم پشان تبا بشی دا لوت دا قوم پشان تبا بشی ورے یعنی نن زمان دنیا مسلمان کم دیتا پاتے شو کم دیتا مسلمان پاتے شو مسلمان میں چنی بل دے گر دی ورشی وگو رہے تا وزے پاتے دا پیغمبر پورے ہتک کیے گی ٹوک کیے گی خنداگانی کیے گی ہالین تو برا دا پیغمبر خاکی جوڑے گی او زما خپل مسلمان خپل مسلمان دا رسول اللہ مبارک امتی آمدن پدی چالونو کی پروت تے خدای تو گورے دا مارونو یو خبر ذہن کے واچے وے زد سیاست خبر سر پدی سٹیج نکوم نمناسب دا زد عادت ویب چی خدای مخ کی رسول مخ کی لیڈر رستو خدای او رسول مخ کې پارٹی رستو کوي خپل پارٹی په څه خو خی د دنیا دارې پارٹی مودي هغه چې تاسو څه خو خی هاي کې خوم زموږ نه مانه چې سم خو خی کوي خو مهرباني وکوي چې کلم د رسول الله مبارک د ذات خبر راشي او د قران خبر راشي او د پیغمبر او د خدای خبر راشي نو هغه کې بیا لیډر بخپل کار کې پلار باندې خپل کار کوي او تر باندې خپل کار کوي او قوم باندې خپل کار کوي پارٹی باندې خپل کار کوي اب مخ کې او کته نا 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 دادا سی ته د لیډر د پاره پاغه کی تعویلات کینو ایمان کې د خطره ده بیا احتیاط پکې پدې مسلو کې نو نن دنیا لګیا ده د اسلام او د دین خلاف بار کې دا حمیدا ازبکستان سفر او سبا د حالات پکې د دین او د اسلام امیدر ته ذکر کړل
او یو خبره دلته کې سمړی شوی دی ماته هو پتا نه و چې څوک مړی دی ایسے زو نجیب جی صاحب اوخی وفات شوی دی پیښور کې عدل ته مونږ له منزله براته کنه غاجی صاحب ډیره موده شو کالو شو جنه دی راغلی ډیر نیک سړی ډیر ښه سړی رب العالمین او ډیر ښه سړی تقدی بناستو خدا کال یو نیم غریب نه دی راغلی بیمار بو الله دې ول د اخرت مرتبه ورکی او الله دې ټول وارثان الله صبر ورکی او دلته کې مونږ پسې ډیر منځونه جمعې کړې دي الله دې ول دا ټول قبول کړي مولیانو کړي کې د فضل وهاب استاد دغه رندار وفات شوی وه بالکل پرونی ماته ټیلیفون هم کړی خو د خوا کوړي کې هم الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې وبخي او دا څوک دی ملکزو کې څوک دی ملکی امان خور وه الله دې مغفرت نصیب کړي خدای پاک دې وبخي او دا مرګري سه دعاګانې غواړي خدای دې قبولی کړي او جی حمید اللہ صاحب زمنگ دوست سے عگی تم سے پریشان ہے دلہ دے پخوشحال ہو بدلے کی اور زبط آپ سے بلم داؤکما زمنگ دا حضرت شیخ صاحب مولانا حسن جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ بی بی اس وفات شوا دے مانزن لگوں نے مخ کے لا جنازے ٹیم نہ دے مقرر اس وفات شوا نو آغا ہم عقید پارم لگا دعا ہو کے اور منگ صرف نسبت ہو اور شیخ صاحب بی بی ودر خدمت دا علماء کرے دا غیم کرے خدای پاک ډیر فضل هم کړی ډیر عمرې حجونه هم کړی ډیر نیک بیبی وه انتہائی نیک بیبی وه چې رښتیا خبره پلار یې ډیر لوی عالم تیر شوی دی والد محترم یې د ټول وطن استاد و مولانا رحمان الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ او بیا زموږ د شیخ صاحب کور والا وا مولانا سنجان صاحب رحمۃ اللہ علیہ ټبر نو اوس چې راتلم دغه وخت کې وفات شوه او لا جنازې وخت نه دی مقرر نو دعا وتو کہ اللہ داغی مغفرت نصیب کی اللهم اغفر لها وارحمها ونقها من الذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسل خطاياها بالماء والثلج والبرد اللهم باعد بينها وبين خطاياها كما بعدت بين المشرق والمغرب يسمر وارثان پاتی دی اللہ دی طول صبر ورکی طول بچو لدی اللہ صبر ورکی او د سمر مردگان وفات دی دمون پدی شیر پاو کنن دمون داغا میا صاحب سنو میری مان نمیر شو ٹبرم وفات شو عگی تم دو کہ خدا پاک مغفرت نصیب کی اللہ چ سوک سمر مڑ دی خدا دے او بخی سمر چ مڑ دی اللہ دے او بخی او چ سمر بیماران دے اللہ دے رخ سے حتو نور کی راغلی مسلمانان لری لری دے ناراضی زمون دے پی خبر یو دے بل دے ډیر دوستان راغلی دی اللہ پیو یو قدم ملا جنو نور کی برکتو نور کی خوشحالی ور کے دا پریشانوں نے وہ ساتے روزگاروں کی برکات وچے چاہتا سر ٹینشن پریشانی دا غول پا خوشحالو بدلے کے خدا تزمون دنیا و خیر کے راضی شے وصلی اللہ تعالی خیر خلقی محمد والی و صحبی تاسو بخپا نشے ننجی زمون زکم نو زبیو پوٹے دا نوزم خواہ نو ملمانہ بڑیری طول سر پا جمع زمان سلام دی منزکم زبدن لک فوری وزم خواہ تاسو چی خپا نشے.